دا چې کوم مرګونه شروع دي دا خدای عین لاندې نه دي. که پولیس یې کوي، که پاکستان ادارې یې کوي، که اف سی یې کوي، که پاکستان فوج یې کوي، که بل یې کوي، دا آئین خو وایي ته مجرم عدالت ته راوړه. دوی یې عدالت ته نه وړي، خپل یې وایي. یعنی ځان ځانونه نه بدمشان راته جوړ کړي دي، کلم کله دښمني کوي را سره. مونږ عدالت ته وایو، د پاکستان ریاست ته وایو چې دغه خلک بند کړه. دغه خو دا خو د پاکستان آئین نه مني. دو د پاکستان د آئین نه لرې کار کول دا په ریاست کې دننه ریاست جوړول دي. دغه چې کوم ادارې دي یا ریاستي ادارې دي، دوی خو په ریاست کې دننه یو بل ظالمانه ریټ جوړ کړی دی. او د دغې ریټ نه پښتنو ته نقصان دی. پښتون به خامخا د خپل ځان ساتنې لپاره دا ریټ چیلنج کوي. هغو ته به وایي چې عدالت ته راشه، آئین ته راشه. زما او ستا تړون د یو آئین لاندې دی. هغه آئین لاندې به زه او تا ژوند سره تېروه. او که نه ته خامخا ما ته بدماش جوړېږې، خامخا غونډهګردي کوې، خامخا ما وژنې، دښمني راسره کوې. ولې نه پوهېږي مونږ د تېره یوه میاشتې راسې دا پښتانه راپاسېدلي هم دي، خبرې هم کوي، او ریاست له تر اوسه پرې ځان کون کړی دی. خبرې اوري وایي او وبکو وبکو ونه کېږي، بیا هم مونږ ته د ځوانانو لاسونه راځي. دا خبرې که څوک اوري د ریاست اله ادارې، هغه دی ځان پوهېږي، لږ د سترګې کولو کي، غوږونه دې کولو کي، پښتون راپاسېدلی دی. خدا نخواسته د خپل ځان ساتنې دپاره دای هر څه ته تیار دی. خپل ځان به نه ورخمېږه. دا د باجوړ خلک راپاسېدل، دا د سوات خلک راپاسېدل، دا د میرعلي خلک راپاسېدل، دا د واڼه خلک راپاسېدل، دا د وزیرستان مسودو خلک راپاسېدل، دا کوټه کېدلسې، دا د خلکو راپاسېدل نه دي. دا د ظالم ګریوان ته د لاس ورنږدې کېږي. د پښتانه دوی ولې نه پوهېږي؟